بسم الله الرحمن الرحیم نن چې زمون کوم لیکچر دی هغه دی د فزیکس یونټ فرست کلاس 9 پریفیکسز ټو پاور اف 10 په دې ټاپک کې به مونږ کومې خبرې کوو چې پریفیکسز ټو پاور اف 10 څه مطلب دی نو دا پریفیکسز ټو پاور اف 10 مطلب دا دی چې دا هغه طریقه ده زمونږ سره چې په هغه کې موږ څه کوو یو ورکوټی یا یو لارج غټ نمبر چې دی هغه موږ ایکسپریس کوو په څه شي کې انټرم آف 10 د 10 په ټرم کې خو څه وله ورکوو یو خاص نوم وله ورکوو او هغه خاص نوم ته څه ویلی شي پریفیکس ټو د پاور آف 10 واپس ریپیټ کوم پریفیکس ټو د پاور آف 10 مطلب دا دی چې دا زموږ سره داسې یو طریقه ده یو تکنیک دی یو میکانیزم دی چې په دې په ذریعه باندې به موږ څه کوو یو ډېر غټ نمبر لا یا ډېر وړوکی نمبر لا دا به موږ څه کوو دا به موږ ایکسپریس کوو د څه شي په ټرم کې د 10 په پاور کې د پاور آف 10 په ټرم کې به دا موږ څه کوو دا ایکسپریس کوو او دغه پاور آف 10 کې چې کله موږ دا ایکسپریس کوو نو دې له موږ څه ورکوو یو خاص نوم به ولا ورکوو نو ډیفینیشن به موږ څنګه کوو د دې ډیفینیشن طرف ته راځو چې پریفیکسز آف پاور آف 10 څه مطلب دی نو ڈیفینیشن دسے دے نو ڈیفینیشن سنگ دے ا میکینزم تھرو وچ ا ویری اسمال آر ا ویری لارج نمبر از ایکسپریسڈ ان ٹرم آف پاور آف 10 بائی گیون ا پراپر نیم ٹو ایٹ از کالڈ پریفکس ٹو دا پاور آف 10 دا یو میکینزم دے یو طریقہ دا چې دا په ذریعہ باندې موږ څه کوو یو غټ نمبر لا یا یو وړوکی نمبر لا دے دا موږ څه کوو دا ایکسپریس کوو په څه کې د پاور آف 10 په ټرم کې او هغه له موږ څه ورکوو یو خاص نوم وله ورکوو دې ته ویلی شي پریفیکس ټو د پاور آف 10 دا اوس موږ ولیکو نو دا موږ ځکه کوو چې موږ ته څه چلو شي دا موږ ته آسان شي دا پریفیکس چې کوم دی پریفیکس موږ څه کوو دا موږ ځکه کوو چې میکس سټینډرډ فارم ټو بی ریټن مور ایزیلی دا اوس موږ د دې لپاره کوو چې موږ دا سټنډرډ فارم چې دی دا څه چلو دا په یو ایزی طریقه باندې څه کوو ایکسپریس کوو په یو ایزی طریقه کې موږ څه کوو ولیکو اوس موږ راځو چې دا پریفیکسز کم کم دي نو ستاسو په بک کې چې کم په پیج نمبر 12 باندې ټیبل نمبر 1.5 په دې کې چې کم پریفیکسز ورکړي دي هغه دا دي دلته دی د پس د څه نه شروع کړی دا د پازیټیو پاور نه د پازیټیو پاور نه شروع کړی دا نو ایکزا چې دا د زموږ سره یو پریفیکس دی او دا زموږ سره ډیسیمل ملټیپلایر چې دی مثال په تور باندې دا به زموږ څنګه لیکو نو دا به موږ لیکو د 10 ریس ټو پاور 18 10 ریس ټو پاور 18 چې چرته هم رالی موږ به څه کوو دغه په ځای باندې به موږ ایکزا لیکو سمپلی ای دی صحیح شو بیا چې دی زموږ سره پیټا دا 10 ریس ټو پاور 15 دی او سمبل څه دی پی دی بیا 13 دا 10 ریس ټو پاور 12 دی او سمبل څه دی ٹی دی بیا گیگا دا 10 ریس ٹو پاور 9 دی او سمبل څه دی جی دی بیا میگا دا 10 ریس ٹو پاور 6 دی پاور څه دی 10 ریس ٹو پاور 6 او سمبل څه دی ایم دی بیا کیلو دا 10 ریس ٹو پاور 3 دی او سمبل څه دی کی بیا ہیکٹو دا 10 ریس ٹو پاور 2 او دا څو سمبل څه دی ایچ دی بیا ڈیکا دا 10 ریس ٹو پاور 1 او سمبل څه دی ڈی اے دا زموږ سره څه پازیټیو پاور والا دغه دا پریفیکسز پازیټیو پاور والا اوس موږ راځو دی نیگیټیو پاور والا ته نو نیگیټیو پاور کې دی ڈی سی ڈی سی نو څه مطلب دی 10 ریس ٹو پاور ماینس 1 سمبل ڈی دی بیا چې دی سینٹی دی 10 ریس ٹو پاور ماینس 2 سمبل سی دی بیا زموږ سره میلی دی 10 ریس ٹو پاور ماینس 3 او سمبل څه دی ایم دی بیا زموږ سره مایکرو دا 10 ریس ٹو پاور ماینس 6 او دا څه دی میو سمبل چلے میو دے بیا نینو دا او دا زمان سا برابر دا 10 ریس ٹو پاور مائنس 19 او سمبل چلے این دے
او بیا پیکو دا 10 raised to power minus 12 او سیمبل چا دے پی دے بیا پیمٹو دا 10 raised to power minus 15 او سیمبل چا دے ایپ او بیا دمانگ سا آٹو دا 10 raised to power minus 18 او سیمبل چا دے اے دے نو دا چھو زمانگ سارا prefixes دا دی بارا بانے مانگ دا خبر اوکلا چلے کا مطلب دا مانگ ولی اس کو او سنگی اس کو نو اگا مانگ اخو په ډیټیل سره وکړو انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به بیا د یو نوی ټاپک سره د نورو لیکچرو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او سره اف یو هیو اینی کمنټ دین پلیز کمنټ ان د کمنټ باکس. تھینک یو سو مچ.